یو ملګری یو سوال را لېږلی دی چې یو کس ته لمانځه کې دی خپل ځان وګوروي او هغې له وجې نه وړې وړې دا ګرمکې دانې وي په او هغه ماته شي نو د ده اودس او لمونځ مات دی که نه دی مات. ماشاءالله ډېر ښکلی سوال یې لیکلی دی. عزیزانو دلته یوه مسله واورئ، وجود نه دی کوي نه اووتله خو بهېدلې نه ده، بهېدلې نه ده، په خپل ځای باندې اوچته شوه خو اخوا دېخوا تلې نه ده، نو دې سره اودس نه ماتېږي. مثال په طور باندې دا ګوتې کې مې زخم دی او زخم څه سره رانه دا ګوته اولګېده، وینه وکړه، بیا هغه وینه اوچته شوه خو زخم نه اخوا دېخوا نه ده تلې، نو دې سره اودس نه ماتېږي. او زما چادر قدرتي په غلطي سره په اولګېدو او ځان سره را وکاږله، نو دې سره هم اودس نه ماتېږي. ولې بیدلې خو نه ده کنه، دا صرف خپل ځای باندې ښکاره شوې ده او اوس هم کپړې ذریعه سره هغه ښکاره وینه اخوا شوه، نو دا بهېدلې نه ده. چې بهېدلې نه ده نو اودس دې سره نه ماتېږي. دارنګه دا کومې ګرمکې دي، دا معمولي که اوبه دا بهېږي نه، دا که ماته شي نو دې سره اودس نه ماتېږي. چې اودس نه شو ماته نو لمونځ دې هم نه شو ماته. یوه مسله خو دا شوه. او بله مسله مې ذهن کې شته، چونکې سوال بل نه دی راغلی، هغه ذهن ته مې دا مسله راغله چې خپل والدینو په بابت کې مو خبره وکړه چې والدینو موږ باندې څه حقوق دي. د هغې په ضمن کې یوه مسله مې هم ذهن ته راغله او هغه مسله دا ده چې ستا پلار وفات دی او زړه دې غواړي چې زه مور یا پلار پسې صدقه وکړم، خو تا سره دا خطره هم دی چې زما پلار خلکو سره لین دین و، کیدی شي د چا حقوق په ده باندې پاتې وي، نو لحاظه صدقه څنګه کول پکار دی. نو مسله دا ده چې که چا حق په تا باندې وي خو د هغې پته نه درته لګي څوک دی څوک نه دی چیرته دی چیرته نه دی، نو داسې حالات کې بیا مسله دا ده چې سړی دې صدقه وکړي چې فلانی ما باندې مثال په طور باندې هزار روپۍ دي، نو هزار روپۍ دې چا ته صدقه ورکړي او نیت دې هغه کس وکړي چې چا په ده باندې حق دی. ما خپله طریقه دا ده، زه چې والدینو پسې کله هم صدقه کوم نو بیا دا نیت ورته کوم، چونکې ما والی صاحب کاروباري کس و او کاروبار کې ضرور بې ضرور چا پیسې په اوښتې وي، هغوی نه هېرې شوي وي، ده نه هېرې شوي وي یو تر بله. او چونکې پنجاب کې کاروبار و، دلته کې پی کې کې غټ کاروبار و، نو زما والی صاحب به کاروبار کولو، خاص کر د ګړو کاروبار. نو زه چې کله هم صدقه پسې کوم نو دا نیت ورته کوم چې که والی صاحب باندې مې د چا حقوق وي نو یا الله هغې پسې مې دا ثواب بخښ دی، او که نه وي بیا زما والی صاحب ته ورسوي. ولې چې والی صاحب پسې صرف صدقه کوم هغه دونه ثواب نه دی، لکه والی صاحب باندې مې پردی قرضه ده او ما ته پته نشته، ده ته پته نشته، زه غاړه نیولې ده. ولې اول د والدینو زه غاړه به خلاصه کوم، هله به زه احسان ورسره کوم. نو دې ما عزیزانو
که پوهیږی چې زما والدین نو باندې با کیدی شي چا قرض وي چا حق وي نو چې صدقه ورکوي نو دې نیت باندې ورکوي چې زما والدین نو باندې که چا حقوق پاتې وي یا الله په هغه کې ادروي زما د والدینو هغه غاړه خلاصه کړي او که نه وي نو زما والدینو ته د دې اجرونه ورنصیب کړي. الله تبارک وتعالی دې موږ تاسو ته په هر حال کې د خپلو والدینو ته مینې ورکولو توفیق نصیب فرمایي، که دوی وفات وي او که ژوندې وي. وفات کېدا نه پس د مینې ورکولو کې یوه غټ اهمه خبره دا ده چې دوی موږ په دعاګانو کې په صدقو کې خیراتونو کې هر وخت یادوو. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.